ملګرو سلامونه می واخلې په سعودي عرب البها کې دا شیبه ولاړې ما البها کزتا ستوې ما چې مونږه اسمان ته راخټري ونو دا خبره خو ډیره مبالغه وي خو دا خبره به هم بې ځای نه وي چې بيخي د اسمان نیمه ته مونږه راخټلی دا د مکه نه خوښه 300 او 200 کیلومتره فاصله لري 3 غنټې او 48 منټه د ګاډي ډرایو دا خبره به په البها باندې کوم د دې ځای په سیلګری باندې د دې ځای په خولا باندې د دې ځای په انفراستراکچر باندې او د دې ځای په فریزنګ ټمپریچر باندې خو د دې نه مهمه خبره دا ده چې تاسو په سعودي عرب کې البها ته راځئ نو تاسو باید طائف په لار باندې راځئ نو د طائف ذکر چې کله ونشي دا هم ډېر لوی زیاتې دی طائف هغه غرونه دي هغه ځای دی چې په اسلامي تاریخ کې محمد صلی الله علیه و آله وسلم څوک چې د ریاست مدینه بنسټ کړو هغه باندې په هغه ځای کې د کانو گزارونه شوی وو هغه چې کله په مکه کې تنګ شو او په دې خاطر باندې راغی چې زما اسلام د طائف نه هغه ځای نه باندې تبلیغ شروع کما طائف ته راغی هلته د اسلام تبلیغ شروع کو خو لري هلته خلکو په کانو باندې وشتو او دا د تاریخ یو ډیره الته بیا جبرائیل علیہ السلام راغه الله تعالی رولې غل دغه فرشتہ چې تلاشا پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته وای چې په دې خلکو باندې دا غرونه راجوخ کو خو سردار دو جهان زمونږه آغا لوی هسته وی چې یو باندې کله هم دا مرا ولا الله تعالی دې په توګه خو کرا پیدا شي چې په تمام هدایت نصیب شي دغه واقعیا مونږه یوازې اوریدلې ده خو مونږه محسوس کړې نه ده بیا د تایف په غرو کې زمون سره عبد الله بن عباس هم خسته او دا د صبر د تحمل او د برداشت یو لوی علامت ده نن نه یوازې په تایف کې بلکې په پورا سعودي عرب کې چې تیار له صوبې لري ټول دلته د اسلام رڼا ده د عدل د برداشت او د صبر درس چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ورکړیو نو هغه پکې خور دی زه به خبرو کوم دیو د طائف د اغا لوی واقعنا دلته یو داسې مقره جوړ کړه چې دلته اوس په لکاو باندې سیلګری راځي دلته ریلیجیس ټوریزم کیږي دیو ورته روډونه جوړ کړي دي د دې ځای ولیاحت چې د سلمان په نوم باندې یادېږي هغه ډېر زیات د دې پریزرویشن یا د دې خوندي کولو لپاره چې مونږ څنګه دا پوخانه ودانی چې دي دا آبادی وساتو مونږ څنګه دلته په لکاو په کروڑاو ټورست راکاګو سیلانیان راکاګو او بیا چې داسې په طائف باندې راتیر شي نو البه ته چې رارسه ګیر چاپیرا دنګ دنګ غرونه چې هغه په وریازو کې پټوي د اسمان سره خبرې کوي تا ته په خیر راغلی وي بل طرف ته بیا په البه کې یو ډیره داسې خسته آب و هوا چې اوس هم زده د ګړپې کوم تاسو یقین وکړئ جامې مې کل کېږي د یو بل سره لګي ماته هغه د شانګلې د دسمبر یخې واورې را یاد شوې هغه ملم جبره ته را یاد شوه هغه کالام را ته را یاد شو هغه سوات چې لایف میوزیم ګڼلې کېږي هغه بودیست ریمینز را ته را یاد شو هغه د کندرات را ته را یاد شو زمونږه خو ولې بدبختانه هغه ځای کې مونږه سیلګری ته یا ټوریزم ته داسې وده ورنکړه زمونږه د هغه ځای ولیاحت چې دی نو هغه قلندر مومن صاحب وایي چې اطاعت د اولو الامر ځکه نه کړم خلیفہ د زمانه په زړه کافر دی زمونږ د وطن مشران واکداران کله هم داسې سوچ نه لري ګنی زمونږ په وطن کې ډیر داسې ریلیجیس ټوریزم د پاره زمکه را جوړې دی شي کار کې دی شي یو دا سیمه چې دلته دیو یو ډیر خپل ماحول را جوړ کړی دی انتهایی پر امن دی او زیاتره ځنګلات یا ونې دیو را وړې دي په مصنوعي توګه باندې مونږ سره هر څه قدرتي دي مونږ سره هر څه نیچرل دي ولې دا غینه مونږه خون وانه غس یوازې په دې بنیاد راغلمه چې یو سیرو فل ارض الله تعالی قران کې فرمایي چې پزمکه باندې او ګرځي تسخير کوي مسخر کوي دا دنیا ایکسپلور کوي په دې کې علم دی په دې کې خزانه دی په دې کې پوهه ده نو د نبی پاک صلی الله علیه و الی و سلم اگر طائف واقعیا پاغه باندې راتیر شومه البه تراغلمه په دې بنیاد چې دا سیلګری دا مواقع دا روډونه هر څو په وطن کې هم را جوړې دي شي خو کچرته د
د وطن واکداران لیډران مشران د خپل وطن سره مخلص سي په لار باندې. اوس مونږه دا خبره کوله ما سره زما وړ خوګ ملګری شجاعت هم دی هغه وی چې د دې زه یقینو کدا کشورته ده دا که یو عام سپایي دی دا که یو عام کارکونکی دی هغه د دې وطن سره د دې خاورې سره ډیر مخلص دی هغه وی چې زه به دلته ایمه کار روزګار به کومه. بل طرف ته حکومت هم په قانون باندې ډیر کلک ولاړ دی او هغه هم د عامو خلکو سره ډیر په دوستانه ماحول کې لګیا دی هغو تنګۍ نه بلکې حکومت هم خلکو ته لار ورکوي او خلک هم مخلص دی د دې ځای ولیعهد چې یو اعلان جاری کړي تاسو یقین وکړئ د کرونا نه پس دا اعلان وشو چې تراویح به لس رکاتی تر ننه پورې هغه لس رکات دي هر څوک په منوان عمل کوي یا نور کوم نوټیفیکیشن چې راشي نو دیو منوان په هغې باندې عمل کوي. مونږه د خپل وطن سره په کار ده چې مخلص شو هغه خاوره خپله کړو هغه خاوره زمونږ مور ده او کم سړی چې د مور سره مخلص نه وي دی کله هم د هیچ چا سره مخلص نشي کېدی. زما د افسر افغان په حیث باندې دغه یو ارمان چې د نړۍ کوم وطن ته هم زما نو هلته راته خپل وطن را یاد شي. څوک که د لندن او د پیرس ماڼۍ ستایي نو ماته خړ خیبر خپل پښتون وطن را یادیږي. کاش چې هغه هم مونږ آباد کړی هغې کې هر څه شته په قدرتي توګه خو مونږه په انساني توګه کله کوشش نه دی کړی. لا د شعور نه مونږ لرې وو د عقل دروازې بندې دي ذهن د جمود ښکار دی د ابها د دغه دنګو دنګو غرونو د دغه ښایسته هوا د دغه نری نری شمال نه دی. تاسو ټولو ته د دې احساس سره دا ولاک پای ته ورسومه چې مهرباني وکړئ هم د نن نه د خپل وطن د امن د سیلګرۍ د خوشحالۍ دپاره هلې ځلې په ذاتي یا شخصي کپیسټي کې شروع کړئ او دا لړۍ به غزو غزو او مخکې به یې بوزو. خاد اباد او بریالي راته اوسئ.